السلام علیکم خبو ملګرو وروکی اختر ورځ او موږ په مکی مسجد کې د اختر مونږ شولو او تاسو کته شي یو بل سره خلک اختر مبارکي نیک اختر مبارک شه بیر مبارک حجی صاحب اختر مبارک شه سردار نن یې لیفټ دی طرف چې شرقي دی ارشد اختر دی مبارک شه ولا اختر دی مبارک شه اختر مبارک څنګه چلله ناصر اختر مبارک شه تاسو مبارک شه ورو کې اختر دی خلک یو بل سره ملاوي په مدرسه مسجد جلوزای کې فرقان اختر دی مبارک شه خیر هر جور تکړه اختر مبارک شه موږ د مالک ټول خلک را جمع شوی دی او یو بل سره اختر مبارکي سلیمان اختر دی مبارک شه اختر مبارک شه حجی صاحب اختر مبارک شه دل اختر مبارک شه فرقان اختر مبارک شه اقبال اختر مبارک شه خیر اختر مبارک شه ذکر اختر مبارک کرا مو استاجی باندې ډیر زیات رشته خلک ته راځي مشي او مبارکي ور باندې سر دا لا اختر مبارک شه حاجی واجی ته استاجی سره ملو شو اکبر اخ استاجی دې ټارګټ پیته اختر دې مبارک شه ډاکټر اختر دې مبارک شه حجی صاحب اختر دې مبارک شه او لا لا اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک شه حجی صاحب اختر مبارک شه ايش څنګه دنه وایو یوټیوب باندې کا پولیس والا نه یوټیوب کا پولیس والا لا لا اختر مبارک شه بلا انا خګر اختر مبارک شه دواړو سو اي اختر مبارک اختر مبارک دا و چې تاسو ورو کې اختر شو دي خیر سره بلا اختر مبارک زیشان اختر دې مبارک شه امر اختر دې مبارک شه نومان اختر مبارک شه اختر مبارک شه څنګه زلی شیخ خان اختر شو خیر مبارک خیر مبارک دا دې مونږ لري کوم سره هیڅ کوم درځي کې غیر پر دواګانو صحیح شو خیر مبارک دا وی مشته خطا کو ډاکټر اختر دې مبارک شه استاد اختر دې مبارک شه مبارک شه تم مبارک شه څنګه له خیر سوي دې اختر مبارک تا جواجه دې مشته خطا کیو بل سره اختر مبارک کو امیر صاحب اختر مبارک شه السلام علیکم اختر مبارک شه دا بوګورو دا چې دا له اختر دې مبارک شه جمشید وای چې محمد راولې ټول د اختر مبارک شه جګړه دا بالکل شاته ولاړ دی نو څه کوي
ټول اختر مبارک شه د مشرانو د موږ مشرانو طرف ټول اختر مبارکي موږ د مالت مشران راجم د خیر سره جی سب تاسو پکې درګی کنه د مالت ټول مشران راجم د خیر سره د اختر د جمع نه پس یو بل سره اختر مبارک او د خیر سره جمع سیاسي مشران هم دی او قومي مشران ټول راجم دي ټول ملر د خیر سره ماشا الله خدای دې همیشه همیشه د پاره لري لوی قطار دی او ټول په جمع اختر مبارک شه او ټول امت مسلمه لپاره اختر مبارکي خوشحال اوسئ آباد اوسئ سړي اختر پک شه اختر مبارک شه خیر مبارک اختر شه اختر مبارک شه تروړې ویش اوس په دې روټۍ پروګرام شروع کیږي نه مې دی ویش راواله آی دراواله